زما زرین جنوم دی او د دې کوټې نن کونسل صدر دا ایم پی یاره د دې په مبارک کې کوم دا دغه غواړو چې په کاردار چې دا ټولې پاټې دې ته یو شو اوس الله به دا شی بدلېږي یوازې په دغه باندې بدلې نه شي په ایم پی باندې زما په خیال خو دغه احتجاج په کار دی چې د حکومت خلاف بس څه احساسی جوړ شي هر قسم شي چې دا حکومت هر جوړ شي چې ختم شي نو دا خلک چې ما سره تاڼې تحصیل ته لاړ شي ځکه چې زه خو دغه کونسل صدر یم نو دانه تاڼه او تحصیل ته ځمه نو پته به ولګي چې دا کرپشن ختم شو که زیات شو چې مخکې به دې په یو ځای کې زر روپۍ لګېدې نو اوس به درې زره لګي نو تبدیلي خو دا راغله چې مشر کشر ختم شو مشر کشر بیخي ختم شو نن چې دی نو که مشران دي مخکني هغې په نیشنل پارټۍ کې وو هغه په یو طرف روان دي او بچي په بل طرف روان دي نو مشر کشر په دغه دی ختم شو پلار د زوی زوی د پلار دغه نه مني یاره ایم پي کې خو تاریخ راته نه دي معلوم خو مشر ورور مې له دې کاکا همزولي وو هغه وایي چې ما ته م نه شي یاد چې هغه وخت نه مونږ په ایم پي کې را روان یو د ډسټرک په الیکشن کې ما 1350 ووټه نسته وو او ما سره چې کوم مقابله کې کسو پی ټی والا نه هغه 1500 ووټه نسته یاره دا کرونا خو دې موږ خدای پاک نه دا معافي راته وکړي نن سبا تقریبا د دوو میاشتو داسې خلک د کور هم ډاډه نه شي وتې بازار کې هم ډاډه نه شي ګرځېدې لاول خو زه په دې پته هم نه پوهېږم چې دا ګپ دې وکړي رښتیا دي یاره دا خو چې د کوم ځای پورې ګرځم هم خاده کې دا خپل یون کونسل خو بپرېږدم چې په غم خاده کې د کوم ځای پورې ګرځم نو ترقیاتي کار قسم نه دي شوی او که د پی ټی ای یو خپل ورکر څه کړي د خپل کور کوڅې مخه کړي یا چې دی نو څه معمولی معمولی کارونه کړي په خپل دغه کې یا د بجلی څه سترې لګولي یا نه دا بیا په هغه ځای کې لګولي چې په هغه ځای کې به دغه د پی ټی ای خپل ورکر وي خو نن دا ما روډ لیدلې دی لکه څنګه چې په ایم پی په حکومت کې کېدل دا روډ والا دا تخبیه نه راټولو دی او د جمال ګړی پورې دا د ایم پی حکومت کړی دی زما په وخت داس کړ د کاټلنګ روډ یې دغه د چونګي نه راغستلې د مردان او بونیر ته رسولی دی د دغه نه نیر چې کم دی نو په دغه باندې د انګرېزانو د وخت نه نور راوتلې او هغه راواړو به بوګو شمولو کاټلنګ دا د ایم پی په حکومت کې شوی دی سامان خو بیخي نشته خلکو ویل چې دغه په دغه کې ګاډي پټېږي د ایم پی حکومت کې او بدماشان دي او دا دي اوس چې کوم ګاډي پټېږي که نه د ډېرونو د خلکو نه ګاډي ځي سکوټرې ځي د لارو نه کېتې اخلي نو دا ډو په بل حکومت کې ونه نو دوی ته دا مسج دی چې دی یو شي چې پنجابي د پنجابي دغه کوي نو چې دا پښتانه د پښتون دغه وکړي دا ایم پی د پښتنو پارټي ده دا یوازې حیدر خان او یا په یمن خان او یا په ولی خان باندې نه چلېږي کاغذ ډېر هم څه کوي خو نه چلېږي چې پورته دا ټول پښتانه یو شوي نه په کار داري چې دا ټول پښتانه د پښتنو په کرسول باندې لړ شي.